السلام علیکم. زه استاذ فرور، استاذ ملګری شکیل خان. دا یو غانه ده او دا د علی خان صاحب یو نات خپل جوړ کړی دی. علی خان ډېر خپل مقابله ډېر خپل ټیلنټ دی، پکې هغه هر کار شي کولی. او دا یو غانه وه چې د هغه نه هغه د رمضان شریف یو خپل نظم جوړ کړو. نو په دې سره ډېر خلک داسې راودی دي چې هغه د علی خان د بد وای په کمنټونو کې د غلط درسې لیکي وه چې دا دا غلط ویلی دی، د رمضان په باره کې دا تا غانه ویلی ده او رمضان په باره کې دا غلط دغه کړی دی. نو رمضان هغه خو ډېر ښکلې دغه کړی دی، هغه خو پردي شاعري واخیسته خپل دغه یې پکې وکړو، خپل ایډیټنګ یې پکې وکړو. نو داسې څوک شي کولی ایډیټنګ وکړو، هغه خو غانه د خیر دی، خو ده پکې خپل ایډیټنګ وکړو. نو ډېر ښکلې نظم دې تیار کړو. نو په کمنټ کې ډېر خلک 70% د خلک سپورټ کوي او 30% د خلک سپورټ نه کوي. نو دا خو ډېر ښکلی نعت ویلی دی او دغه پردی غانه خو دا ما ته هم پته ده، خو دا ایډیټنګ یې پکې کلی ښکلی نعت دې جوړ کړی. د قاري صاحب چې ورسره په دې کې څه وی، نو د قاري صاحب به دې دغه کړی وی. نو راځئ دا نعت راسره بیا هم واورو. یو ډېر ښکلی نعت دی د روژې په باره کې دی، او ده خو پکې خیر دی خپل دغه کړی دی چې په ښارونو کې ټول خلک بوزه دي، زه چې روژه یې منوښی ما خو خیر دی به زه هغه دغه بیا هم هغه د ده خو دا سکل نه و، هغه د موبایلو جوړول سکل و، خو د ده کمپټیشن دی، د ده په ده کې ټیلنټ دی ماشاءالله، چې د ده ډېر ښکلی دغه کړی دی، ښکلی ویډیو جوړه کړې، ښکلی نظم یې جوړ کړی دی. نو چې چا داسې دغه کاوه نو په هغسې غلط کمنټونه څه مه کوئ. نو ده ډېر نو راځي د علی خان دا ویډیو دا نعت راسره واوره، ډېر ښکلی نعت یې ویلی دی او د خپلو ملګرو سره یې ضرور شریکه کوي. نو راځئ دا نعت